د قران ژباړه لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا دمنا الإسلامي راديو قدر من أوريدنكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته درانو أوريدنكو داد قرآن كريم دا ترجمه خبرونه دا نننه در زمنګه سورت دهر چې دې ته سورت الانسان هم وای شروع کیږي په دې سورت کې د انسان خلقت بیانېږي او د دې د خلقت مقصد چې هغه ابتلا د ابتلا او بیا د انسانانو دوه ډلې چې یا شاکر او یا کفور او د هر یو انجام به بیانې هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا پتاقیق سرا راغل دے پا انسان باندی یو وقت زمانی نا چه نو دا یو شی یاد کلی شوی مانا دا چه انسان او خودتا یو معین نم نو ور کلی شوی گوری پا انسان باندی دا سه وقت زمانی نا راغل دے چه آغا دیر حالتو ندی لکا دا چه سو وقت پشاد پلار کیو نو چای نم ناخست چه بی کلا نطفه و او دارنگ پر حمد مور کیو نو دا حالتو نا پا دا بانده مختلف راغلی دی او تبه او گورا چه روست دا سی روغ مت او جول انسان شو دا آغا تا نم ورکلی شو انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج نبتلي يقينا من پیدا کړه د انسان د نطفه نه امشاج ګډه وډه چې دا ګډه شوی د نطفه د زنانه سره منګ ازمایش کوو د لارا فجعلناه سميعا بصيرا پس من ګرځولې د لارا اوریدون کې اولیدون کې انا هديناه انا هديناه السبيل اما شاكرا و اما كفورا يقينا من خودنا کلده دتا دلاره سما لارم ورتا خودلی دا نو یا خوده شکر گزار جوڑ شوه ده او یا ناشکرا من دتا سما لار خودلی دا نو یا با شکر گون که او یا با وی ناشکری کون که ان اتنا للكافرين سلاسلا واغلالا وسعيرا يقينا من تیار کړی دی د پاره د کافرانو سلاسلا زنجرونا د خپو واغلالا او توقونا د سټ د پاره وسعيرا ور ګرم د د ټول بدن د پاره ان الابرار يشربون من كاس كان مزاجها كافورا اوس چه د بشارت یقینا نیکان دا با سکی دا ډکو پیالو د شرابونه کاس پیالې ته وای چې هغه ډکی چې وی به خل داغه کافور کافور به وسره ګډ کړی شوی کافور چې دی عینن یشربو بها عباد الله یفجرونها تفجیرا دا یو چینه ده چې سکی به د دې نه د الله بندگان او چلی به دې لره په چلولو سره یعنی د دې چلول به د دوی په اختیار کې او د دوی په واک کې به یوفون بالنذر چې دوی پاکی په نظرونو او منختو باندې ويخافون يوما كان شره مستطيرا او يريد داغه ورزنا چه ده شر داغه خور وور داغه شر او داغه سختي دا خور وور ده دير خور ده
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا. او ورکی طعام سره د محبت ددن ځکه چې د پخپل هغه ته محتاج دي، نو طعام سره ددوم محبت سره د محبت ورکی چاته مسكين ته یتیم ته او بندي ته. او وای انما نطعمكم لوجه الله، یقینا من طعام در کو تاسو ته د الله د مخ د وجنه. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، من نغوالو د تاسو نه بدلا او نه شکر گزاری، یعنی چې تاسو زمنګا شکریا ادا کړئ چې تاسو زمنګ شکر وکئ. ان نخاف من ربنا، یقینا من ریګو د خپل رب نه. یوما عبوسا قمطریرا، دا هغه ورځې نه چې هغه ده سخته او ډیره سخته. ابوس هغه ترخه او تروشه ورځ ده، او قمطریره ډیره سخته ده. فوقاهم الله شر ذلک الیوم، پس بچ وساتل دوی لره الله د شر د دغې ورځې نه. ولقاهم نظره و سرورا، او یو ځای کړه دوی د تازګۍ او د خوشحالۍ سره. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا، او بل ورک دوی تا پساب د صبر دو دوی چی شه بل ورک جنت او ریخم. متکین فیها علی الارائك، تکه و اون که بی پدغ جنتونو که پتختونو بانده. ارائک اغا پالنگونا چناوی بکیوی. لا یرون فیها شمسا ولا زمهریرا، چه دی با نوینی پاغی که گرمی او نه یخنی، دالتا با یخنی او گرمی نی. و دانیتن علیهم ظلالها، او نجدی بی راکاگ بی پا دوی باندی سوری داغی. و ذللت قطوبها تذلیلا، او تابی بی غنچکون داغی پا تابی که دلو سرا، این داغه دغه غنچکونه با راکوش شوی پا راکوزی دولو سره. دسی نه چی میویشتا خود اونو پسر که دی او دیر دنگی دی خطل و تا گران دی، او چی پرم لاده و تا تلیلی نی نوراش کولی نشی. نه نه نجده بای بس. ویطاف علیهم بی آنیت من فضت و اکواب کانت قواریر، او ویطاف علیهم او گرزول بشی پا دوی بانده لوخی د سپین زارو، او دارنگی گلاسونا چاگه بایی دا شیشونا. قواریر من فضتین، داغ شیشی بایی دا سپین زارو، دا ناشنا قسم شیشی دی چی دا سپین زارو نجولی دی. قد دروها تقدیرا، چی اندازه کلی بایی دوی دغه ګلاسونو لرا په یو خاص اندازه کړي به دغه خادمانو یاد جنتیانو په یو خاص انداز سره، یعنی نه به دومره غټي چې دی سکلتې وکړي او پکې پاتې شي، او نه به دونه واړی چې د دوی په ماړه نه شي، بلکې په خاص انداز سره به چې نه به تی زیتیږي او نه کمیږي. ویسقون فیها کاسا کان مزاجها زنجبیلا، او سکول بشی په دوی باندې په دې جنت کې ډکې پیالې د شرابو چې وی به خل داغې زنجبیل. زنجبیل سونډ یا ادرک ته ویلې کېږي، خدا سون بل لقم سونډ دی. عینا فیها تسمى سلسبیلا، دام چینه ده دا دو سونډ چینه ده چینه په دې جنت کې، چې دې ته نوم یې ښودلی شوی دی سلسبیلو، نوم ورته ویلی شي سلسبیل ورته وایي. ویطوف علیهم ولدان مخلدون، او ګرځولی به شي په دوی باندې هلکان. او ویطوف او ډیر به زی راځي په دوی باندې هلکان مخلدون همیشه، داسې هلکان به د نابالغو په عمر کې، او همیشه به په دغه یو صفت باندې بوډاوالی او زوړوالی به پې نه راځي.
إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤ منثورا. سواخ کې چې ته ووینې دوی لره نو ګمان به وکړې په دوی باندې د ملغلرو خورې ورې، ته به وایې چې دا خورې ورې ملغلرې دي. و اذا رأیت ثم رأیت نعیما و ملکا کبیرا. او سواخ کې چې ته ووینې دغه ځای نو ته به ووینې نعمتونه او بادشاهي لویا. کله چې تا هغه ځای ووینې نو او بینی تا نعمتونه و باچهی لویا. غط باچهی دا اللہ دی زمانگا استاس و نصیب کی. غالیه هم سیاب و سندس خودرون و استبرقون. دا پاس دوی با جامیوی دا نری و ریخم و شنو او دارنگی لوی ریخم و غط ریخم و حلو اصابر من فضه او اچولی بشی دوی تا باوگان دا سفین و زارو. وسقاهم ربهم شرابا طهورا. او سکی با پدوی باند رب دو دوی د سکول چیزونا طهورا پاکون کی. این هذا کان لکم جزاء و کان سعیكم مشکورا. او تو بویلشی چی یقینا دا ستاسو دا پار بدل دا او عمل ستاسو قبول کریشوی. انا نحن نزلنا عليك القران تنزيلا. يقينا من نازل کړه دې پتا باندې قران په نازل اولو سره. دا صداقت د قران بیانې چې دا مونږ نازل کړه دې په لګ لګ نازل اولو سره. فاصبر لحكم ربك پس ته صبر کوه د پاره د فیصلې د ربستا. ولا تطع منهم آثما او كفورا. او ته خبره ممنه د دوی نه د ګناهګار او یاد ناشکرا یاد کفر کوونکی. وذکر اسم ربک بکرة واصیلا او یادونم د رب ستا سبا او بیگا. ومن اللیل فاسجد له او د شپې سجدی کوه د الله لرا. او د شوینا سیده کوا دی الله د پارا سیده کوا. وسبح لیلا طویلا او پاک بیان و دی الله لیلا طویلا د شپې اوګده بوري. ان ها اولا يحبون العاجله یقینا دا کسان من کید دنیا سره. ويذرون وراءهم يوما ثقيلا او پریدی رست خپل اغه ورځ درانا. قیامت ته اسپام نشتا اغه سره مینا نشتا. نحن خلقناهم وشددنا اسرهم یقینا مونږ پیدا کړل دوی لرا او کله کړل دی مونږه بندونه دو دوی. واذا شئنا بدلنا امثالهم تبديلا او سو وخت چې واړو مونږه نو په بدل کې براوړو په شان دوی په بدل راوړلو سره دوی به ختم کړو دوی په شان به نور راوړو. ان هذه تذکره یقینا دا بیان دا یاداشت او عبرت ته. فمن شاء اتخذ الى ربه سبيلا پس هغه څوک چې غواړي نو ودنیږي خپل رب ته لار. وما تشاؤون الا ان يشاء الله او تاسو اراده نشي کولی مگرم دا چې او غواړي الله. نو مشیت د بندگانو تابع ده د مشیت د الله. تاسو په خپل اختیار سره یو شی نشي کولی مگرم چې الله یې غواړي. ان الله کان علیما حکیما یقینا الله دې پویو د حکمتونو والا. یدخل من یشاء فی رحمته دا الله داخله هغه څوک چې غواړي په خپل رحمت کې. والظالمین اعد لهم عذابا الیما او ظالمان چې دي تیار کړی دی الله د دوی دپاره عذاب درناک. بسم الله الرحمن الرحیم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا. سورة المرسلات مکی سورت
او دا پدی صورت کې اوم چې د اثبات د ورځې د قیامت ته والمرسلات دا سلور والا صفتونه د ملائکوم کې د لشي او د هواګانو هم والمرسلات عرفا قسم دې پاغا هواګانو باندې چاغا رالوزی په نرمۍ سره او پر لپسې فالعاصفات عصفا او قسم دې پاغا هواګانو چاغا ماتون کې دې په ماتولو سره چراوالوزی نو دومره تیزی او سختی چې ونې ماتې خاخونه ماتې والناشرات نشرا او قسم دې پاغا ملائکو باندې چاغا خورون کې دې په خورولو سره ورېځې خورئ فالفارقات فرقا پس قسم دې پاغا ملائکو جدای راوستون کې چاغا ورېځې جدا کوي فرقن په جدا کولو سره فالملقیات ذکرا قسم دې پاغا ملائکو چاغا راگزاری وحی لرا عذرن او نذرا د پاره د لری کولو د عذر او د پاره د ویرولو انما توعدون لواقع دا جواب د قسم دی چې یقینا هغه چې تاسو سره وعده کېدلې شي هغه خامخا واقع کېدونکې ده دا به کله راځي دا حالت فاذا النجوم طمست پس وخت چې ستوري بینور کړی شي واذا السماء فرجت او کله چې اسمان کولاو کړی شي وروسته به راشي دروازې دروازې به شي وإذا الجبال نصفت او سواخ چغرونا والو زول کرشی وإذا الرسل اوقتت او سواخ چ رسولان راجم کرشی د پاره دغه وخت مقرر لای یوم اجلت دا ته پوسته چ الله کی چې د کوم ورځ د پاره دا رست کرشی وی دی دا کارونا دته نه اجل او نیټه ور کرشی وی دا بیت جواب کئی لیوم الفصل دا پار دا ورز دا پیسلی وما ادراک ما یوم الفصل او سپوی کتال را چی چشی دا ورز دا پیسلی ویلون یوم ایدل للمکذبین حلاکت دی پا دا ورز که دا پار دا مکذبینو آغا چی نسبت دا دروغو کئی آلم نهلیک الاولین آیا ما ندی حلاک کلی اولینی ثم نتبعهم الاخرين بیا ورپسې کو منګ رستنی کذالک نفعل بالمجرمین و دغه رنګ کو منګ په مجرمانو باندې نو کدا مکه والا مجرمین دی او نافرمانه دی نو کاول نیم هلاکل نو دیم دارنګ مون هلاکو ویل یوم ذل للمکذبین هلاکت دی په دغه ورځ کې د پاره د تکذیب کوونکو علم نخلقكم من ماء مهين آیا ما نیسته پیدا کړی تاسو د غو بوس پکونه چې سړی داغه په نوم یادول شرمیږي او که پجامه او کمزه پرتی نظر پټي فجعلناه فی قرار مکین پس ګرځول لمنګاغه لره پاغزه مضبوط کی په بدن کې دغه قرار مکین چې دی دار رحم دی نو دا مضبوطه وخه ده ولی چې دا سونه چې غټیږي او درنیږي نو دا شکیږي نه بلکې مضبوطه وخه ده چې دا پکې ساتلې شوې ده الی قدر معلوم تر یو اندازې معلومې پورې بس دا اندازه الله معلومه کړې ده او په دې کې د الله حکمت ده چې دا نه میاشتې لس میاشتې دا کافی موده ده ولی که د کلونو پاتې وي نو مور به پکې ډیره تنګه وي او قسم دستی که ده نو بیا با مصیبت وی فقدرنا فنعم القادرون پس منگ اندازه لگه ولی دا پس منگ خواه اندازه لگه اون کی او یا قادرون دو قدرت نده نو خو قدرت والای منگا ویلون یوم ایدل المکذبین حلاکت دی پا دا غورز که دا پار دا تکذیب کون کن علم نجال الارض کفاتا ایا منگ نده گرزه ولی مزکا کفاتن راجم کون که احیان و امواتان ده پاره ده جواندو او ده مرو نو چه پا دیمزکا که راغوندی گی مره او جواندی جواندی ده پشابانده ده پاس گرزی و مره پا خیطه که
وجعلنا فيها رواسي شامخات او چولی دی مونږ په دې مځکه کې غرونه شامخات دنګ دنګ اوچت اوچت واسقیناکم ما انفراتا او مونږ سکولی دی په تاسو باندې اوبه خوږې خوږې اوبه دي که د دې خوند خراب وې ترخې وې یا تروشې وې نو بیا به هم څه کولې ویل یومئذ للمکذبین هلاکت دی په دغه ورځ کې دپاره د تکذیب کوونکو انطلقوا الى ما كنتم به تكذبون الله ورته وایي چې لاړ شئ واغسته چې وایي تاسو په هغې باندې تکذیب کوونکي انطلقوا الى ظل ذي ثلاث شعب لاړ شئ هغه سوري چې خاوند د دریو سانګو دی د دریو سانګو سوری چې دی هغه څه سوری نه وي لا ظلیل ولا یغنی من اللهب چې نه خو یخ دی نه سوری دی او نه پایده ورکوي د لمبو نه انها ترمی بشرر کالقصر یقینا دا ایستل کوي په سپرغو باندې په شان د بنګلو نو دا څومره غټ اور دی سپرغۍ د هغې په شان د بنګلو دي کأنه جمالة صفر گویا کې دا دی او خان زیړ او یا صفر بې مهاره دي بی محاله چی نو آغا پراغندهی طرف معلوم نی دارنگ ور نه چی سپرغی آلو چی داغیم طرف معلوم نی ویلون یوم ایزل للمکذبین حلاکت دی پا دا غور از که دا پار دا تکذیب کون کن هادا یوم لا ینتقون دا غور از دا چی دوی با خبری نشی کولی ولا یوزن لهم فیعتذرون او نبدوی ته اجازت وکړی شي چې د عذر پیش کی ویل یومئذ للمکذبین هلاکت دی په دغه ورځ کې د پاره د تکذیب کوونکو هذا یوم الفصل جمعناکم والاولین دا د ورځ د فیصلې چې جمع کړی استی ما تاسو او اولنی فإن كان لكم كيد فكيدون كچي تويست آستو پارس چل دخلاسي نو پسوي كي ويل يوم ايذل للمكذبين خلاكت دي فدا غورز كي دا پار دا تقذيب كون كو ترديجة پور تخويفو اوس بشارت ذكر كي إن المتقين في ظلال وعيون یقینا پرهیزګاران به په سورو کې او په چینو کې به یخ یخ سوري به او ښایسته چینې وفواکه من ما یشتهون او میوې د هغې نه چې د دوی ورته اشتها کېږي کلو واشربو هنیئا بما کنتم تعملون ورته ویلې کېږي به چې خورئ او څکئ په خوشحالۍ سره سب د هغې چې تاسو عمل کوو هنی المانا مبارک او دارنگ پا خوش علی سرا انا کذالک نزی المحسنین یقینا منگ دغرنگ بلور کونی کو کارانو تا محسنین خیست عمل والاو تا ویل یوم ایذل للمکذبین حلاکت دی پا دغور از که دفار دا تکذیب کون کون کلو و تمتعو قلیلا انکم مجرمون خوری او مزی و کی لک شانتا یقینا تاس است مجرمان ویل یوم ایذل للمکذبین هلاکت دی پا دا غورس که دا پار دا تکذیب کون کو و اذا قیل لهم ارکعو لا یرکعون او سو وقتی چه باویل شدوی تا چه تاس رکو که نو رکو بین کولا مراد و نمون ده چه منزو که نمون بین کون یو واقع رازی وی چې امام مالک رحمت الله علیه د مازیګر مانځنه مسجد ته داخل شو نو کې ناست نو وړو کې ماشوم په جماعت کې نو هغه ورته وویل چې پورته شه دوه رکعته تحت المسجد وکه کنه نو هغه ایسته پاڅېد او دوه رکعته مونځ وکړ چا ورته وویل چې ستا خو دا رای نه ده کنه چې مازیګر مونځ وشي د هغې نه د وروسته څوک دوه رکعته مونځ وکړي که تحیت المسجد وی او که نفل وی اغه ولی ټیک ده زما دا رای نه ده خو د هلک ما ته وویل چې پاسه مونځ وکړه نو زه ما ته دا یاد را په یاد شو ویرېدم چې دې کې رانه شم
واذا قيل لهم اركعوا لا يركعون درات اول منزك وما نوي كره ندايات كنه راغله ويل يومئذ للمكذبين هلاكت دي فدا غورز كده فار د تكذيب كونكم فبأي حديث بعده يؤمنون پس پا کم یو خبر بانده پس ده قرآن ندو یمان راوڑی بعد هوی ولد ده وجنا چه ده قرآن کریم پا نزول سرا روست وحی ده قطع شوی ده بند شوی ده نور وحی نرازی نو ده نروست بلشه ده الله کلام نشی گرزه دلی او قبل هوی ونوال لزکه چه مخی ده خود ده نه ده الله کلام شتا نه کتب منزله شتا ده بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم سورة نبأ دام اتاوهم سورة مكي سورة بديكم اثبات دا قيمت كي او احوال دا قيمت بياني عما يتساءلون دا پاسل كي عن ما دي ودا سف بارك دي تپوسونا كي داغا خبر لوی خبر پا بارک تپوس کئی الَّذِي هُم فِيهِ مُخْتَلِفُونَ اغا چه دوی پاغی کی اختلاف کون کی دی کلا ندادا سی سیعلمون زرده چه دوی با پویشی ثم کلا بیا ندادا سی سیعلمون زرده چه دوی با پویشی علم نجعل الارض مهادا آیا منگ ندا گرزا ولیم زکا پارشو والجبال او تا دا او غرون میخونا ویا ول چه دا زکا اللہ فیدا کرا نو دا حرکت استرابی کو نو دا میخون دا غرون پیوا چل پشاند میخونو نو پده سر اغا استرابی حرکت دو دوی ختم شو نو دا غرون چه سنگ بر اخکاری دارنگ دا پده مزکا که خکت تلی پشاند میخونو وخلقناكم ازواجا وما پیدا کړې سي تاسو جوړې وجعلنا نومكم سباتا او ګرځولې دې مونږ خوب تاسو آرام وجعلنا الليل لباسا او ګرځولې دې مونږ شپه جامه لکه په جامه چې سړې پټيږي نو دارنګ چې شپه راشي نو هم خلک پکې پټ شي پشاند جامعه دا تورتام دا وجعلن النهار معاشا او گرزول دا منگ اورز معاشا یعنی سبب دا جوان دا معاش اغا سیستا ولی کی گی چه اغی بانده جوان تیری گی دا دی وجه نزمان دا معاشره که دا غا رواتب تا چه دا معاش وای یعنی اغا شیع و اغا اسباب چه پا اغی بانده روزی حاصلی گی نو دا ورځ خلک ګرځي او زندگی کوي څوک تجارت کوي او څوک کسبو کار کوي نو دا هغه چیز پیدا کوي چې پاغه باندې روزي حاصلېږي و بنینا فوقکم سبعا شدادا او جوړ کړی دې مونږ پاس ستاسو نه و اسمانونه کلک وجعلنا سراجا وهاجا او ګرځول د منګ دیوا وهاجا پړق والا خرو خان او د ډیر رڼا والا مراد ونه لمر دی وانزلنا من المعصرات ماء سجاجا او راورول د منګ د وریځو نه اوبه سجاجا ډیر لنخرج به حبا ونباتا د دې لپاره چې راو باسو پاغې سره دانې او نباتات و جنات الفافا او باغونه ګڼ ان یوم الفصل کان میقاتا یقینا ورځ د فیصلې دا ده وخت مقرر یوم ينفخ في الصور فتاتون افواجا هغه ورځ چې پوکې به وکړی شي په شپېلۍ کې نو راځئ به تاسو ډلې ډلې وفتحت السماء فكانت ابوابا او کلاو بکلیش اسمان نوشی بدا دروازه دروازه وسیرت الجبال فكانت سرابا او روان بکلیش غرونا پشی بدا پشاند شگوگل ان جهنم کانت مرسوادا یقینا جهنم داده زید انتظار
لتواغین مآبا سرکشانو دو پار زید ورطلو دی لا بسین فیها احقابا چه وقت با تیری پدی که دیر زمانا دونا چه انتها نلری لا یذوقون فیها بردا ولا شرابا نبس کی دوی پدی که یخوال و نسکلو الا حمیما و غساقا مگر مخوٹ کی دلی و با او این زوی د زخمونو جزاء و پاقا دا بلد پورا انهم کانو لا یرجون حسابا یقینا او دوی چه امید نسات د حسابو و کذبو بی آیاتنا کذابا او نسبت دو دروغ کوایتونو زمانتا پا دروغ کولو سرا و کل شئی نحسیناه کتابا او هر شئی راگر کرده منگا غیل را پلی کولو فزوقو فلن نزیدکم الا عذابا پس وزا کئی پس هرگز نزیتو منگتا سلر مگرم عذابو دا سخت نومده آیات تی جهنمیانو دا پارا چستاس دا پارا با عذاب زیتیگی او کمیگی بنا ان للمتقین مفازا مخک تخویف اوس بشارت یقین المتقیانو دا پارا بای که زید کامیابی حدائق و عنابا باخچی بای و انگور و کوای با اطرابا و پیغل بای حمزولی و کأسان دهاقا و پلید شراب بای دکی لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا نباوري بدي جنت كي عبس خبر او ندروغ جزاء من ربك عطاء حسابا دا بلد جانب دربستانا عطاء بخششت حسابا دير رب السماوات والارض وما بينهما الرحمن چه دا رب دا اسمانو نو دم زکده و ما بند ده دوارو کی و ما بند ده دوارو ده رحمان ذاتو لا یملکون منه خطابا چه وسبن لردوی ده سرد خبرو کولو یوم یقوم الروح والملائکت صفا اغورا چه او بدریگی جبرل امین و ملائکی سپونا سپونا لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا خبر بني شکوله مگر مغه سوک چې اجازه تو کې د رحمان ذات او ویلی د حق وینا مخکنه ذلک اليوم الحق ودغ ورځ د حق من شاء اتخذ الى ربه مآبا پس هر اغا چا چه خوخ اینو او دینیسی خپل رب تازه لار دا ورطلو اینا انذرناکم عذابا قریبا یقینا منویر و تاصل رد عذاب نجدینا یوم ینظر المرء ما قدمت یدا اغا ورش چه گوری بسره اغا ستا چه ده مخیلی گلی لاسونو دادو ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا او واي با كافر آي ارمان ده چه ويز خاوري نو ده دين مقصد يو داده چه نزه بالکل پیدا نوه او دوين مقصد داده چه ورويت كرازي چه دا حيوانات با مالا را جوندی كي او ده چه يو پا بل بانده ظلم کرده ده نو اغا بخکر و لبخکر ور كي او دوی با خپل انتقام واخلی بیا با ملش او خاور بشی نو دی با موای کش که زم دادگه حیوانات و چارپای و پشام بنده ایست خاور شوه وی او بلکن انسان نوی زخر یا سپی وی خاور شوه وی او بیرا پیدا شوه نوی درانو او ریدون کننه ترجمه هم دوم روان تر بل اخبرون مو پا اللہ سپارم و صل اللہ علی النبی و آله و صلی اللہ